ولا شيء صراحه، غير ملخانه دا هغه کار دا چې تی د خلکو سره کوي په بحثونو کې ولا ډیر ولا کته توالي من خبره واشي خبر بقى، د خاطر هسي خبري توالي په خبره سر نه خلاصي، توالي په خبره سر نه خلاصي. مونږ درته وای چې تاسو ته پیسې درکولي، تاسو پیسې درکولي، تا خپل ولسوالم نشوي ټاکلای، ته تشناب تم په خپل خوخه نشوي تللای. دا اوس خو ته بیا څنګه راغلی، ته بیا څنګه راغلی وای چې ولا تا ته 24 مليونه درکې، ما ته هغه وخت راکولي. دا یو خبره ده په ارګ باندې په اخیر ورځ پروازونه ورته وکړه وای وزا پیګې سیمړ کوي دي ګوره زوري امریکا ارګانې پری خو دای لاړ دغه سرم ته ګوره دې پر دای پیګې ته وته خلی ګوره برمال خانه زمون کمال پدې کې دي چې خو ته خو په کور کې د څه لوسی کنه په یو کور کې د څه لوسی چې پر دې را وځي چې هغه چې پر دې کور کې درته یو خپل درنو ته ختیل بسره نو بت راکه خیر ده نو بت راکه چې زه دا خبري خلاص کړم ګوره نومړی خبره منګ هغه خلک یو چې خطه خو یو بدته بد وایي کچيري د ډاکټر سیب غنی په حق کې هغه ځکه دا د ډیپلوماسي خلاف کار شوی دا د افغانستان د ولس د بی عزتي سبب ګرځیدل چې هر څه سی دا به هغه وخت کې باید منګ غندلې وي او په دغه شی باندې باید منګ غور کړی وس د فل حال لپاره وغږیږه چې په دریو کلونو درې اصلا طرف نه وي وسړې تاته ځان چې ښکاری پتاي په حق کې خدا راغې پتاي په حق کې خدلا لاړه الته امریکا در باندې په حق کې خدلا په دې ستونی طالب استا په طالب ګوره هم طالب درته په ستونی په حق کې خدلا هم امریکایي کته خبر ته وګورئ خو زکه چې څه شی وړم ته وې ولې کې خدلا زکه چې ته طرف نه وې نه ولس وې نه طرف وې یو چا ګډاګی راوستي وې کنه ولې وې څنګه چې راوستي وې مغاسي وشړې خبرې هم نه ګډول پیږي اصل مې کې دي اشرف غنی هیوادمل او ته پیږي دي اشرف غنی او د زلمی خلیلزاد د افغانستان په اړه مسله و اشرف غنی ویل زنده ور سره غږی ګم زکه د امریکایي په هنتون کې په لبنان کې په بیروت کې دماغ خت سره انډیوال در لده زن سر خفای ما وزله د افغانستان مسله ده هسه کوي نو د ملامت مرسل ور هسه کوي نو د ملامت مرسل ور په دغه مسلې پالې یار دا نکی ما کوي دا خبرې کې دي پولیس پری خلکو خزو په سیغهګي بیا د ملا محمد عمر په سلورمې میرمن هم وغهګر چې د اسامه بن لادن د زوی خزه ده وغهګر کنه لکه نر دونه چې په هغه کې دي خزو نه غږی ګوره هاسي به ګوره خای خبره ده ګوره یو سیریس خبره ده تازه پوکم اشرف غنی سده اشرف غنی زلمی خلیلزاد د دواړه دغه حبیبی له سینه د تل دي د امریکای په هنتون بیروت دغه خزه هم د بیروت دغه بیبی ګول د دغه بیبی ګول سده په اصل کې دا یو يهودي جلخي و دا مخ کې د زلمی خلیل زاد د فلم په سره واړو برمله وخت د ناموس خو یو هغه برمله د ناموس خبرې ما دا سیریس مسله د غوګور سده دا دا اصلي مسله نه دا ورته په جمهوریت کې کوم دا اصلي مسله د افغانستان مسله دی بیبی ګول په سر روان د زمانه پښتنو کې ګوره نه نه دومره د بس مور قسم په خدای ګوره زه داسې معلومات لرم چې دغه اشرف غنی د افغانستان په مسله د زلمی خلیل زاد سره په دې خاطر نه غږېده چې دا د مادي ښځې پخوانی ملګری ده برمله دا خبره خو ته کوي خو سبا دا خبره ده قانون ته دا پیغور ورکول کېږي دا ډېره مهمه ستوري ده ډېره پخوانی ستوري ده ته په دې خبر نه د افغانستان مسله دا چې چپ واکې باید نه وي نن یوې نتیجې ورسېدلم په یوې نتیجې یعنی تر اوسه پورې زه په ډېرو مسلو کې ما دا فکر کوم چې برمل کچیر مسلمان نه ده نو په ډیرو مسلو کې د افغانستان ارزښتونو ته احترام خدای قسم دا رښتیا مسله ده واسي به دا رښتیا مسله ده نن چې تکې خبرې کوي په واقعیت کې دا ډیر شرمون کې او دردون کې ځکه دی چې دی یو افغان ځوان خپل دغه ډول خبرې کوي یو چا په نامه سره ډیر رمزه ګوره یو څوک چې ولسمشری هغه په دغه مسله باندې د افغانستان په اړه باندې ډیل کوي د افغانستان په اړه باندې پریکړه کوي چې را ولاړېږي دا بس په دې لار ورته برابر کړ په دې خبره برمله زه په دې خبره کې شک هم نه لرم دا مسئله شته دی خدا دومره مهمه مسله نه ده چې مونږ په دې خبرې وو دومره مهمه باندې نه ده دې باندې به نور خلک ډیره خبرې کوي پوه شي به د نور پښتانه به زوروي مګر په دې اړه باندې لیکلي اسناد موجود دي تاسو په دې خبرې وسړیا نه برمله دا خو ډیر مهمه خبره نه ده کنه مهمه خدا ده مهمه خو ځکه د افغانستان وخت دې دغه پر دې خبره په سر باندې څنګه برمل خانه که په دې موضوع باندې در سره بحث کوم کنه او ته خو دې شی د برګه درته اسناد راوړه تی نسی راوړل خو زه تاته دې خبره اسناد درته راوړم په دې لای کې زه بدلته زلمای راولم خبره واه خپل اوس غوږ ونیسه
افغانستان د خپل د خېخي قرباني کړ ولکه د اسامه بن لادن پروایدر ته ساتلی وای ولکه د عربو د اسلام پروایدر ته ساتلی وای ملا محمد عمر د عربو سره خپل خېخي درلود کته سو غواړي چې ثبوت درته راوړم درته به سبا ویډیو هم درته پلی کوم یو درې غوښمه شو باسه استای د سټډي او ازما مشرکې د اسلام سردا ولکه ولې من پرې دی خبره ده دویمه خبره د مولای یاسر نرانی ولې تر نور مولایانو تر مشان پر د ټوله لونی د عربانو سره ودونه کړی ول چا په اخره کې هم د غرب ورته په پاکستان کې پرې خودل لونی ورته هم د سترین لاړل دریمه خبره درته کوم د ملا محمد عمر سلورمه میرمن د اسامه بن لادن د زوی خزر یعنی د اسامه که یو طرف وای چې نه مولا عمر و نه هیبت الله شته به خزین درته معلومی دی یعنی چا ویل چې ملا محمد عمر سره چا ویل مخکې وای چې نه شته نه مولا عمر سره هیبت الله شته خزی درته معلومی دی هیواد مال خبرې ما مبدله و زما خبرې ته نشي کولی ترجمه دلته ته غلطه وکړي دغه د 1400 کسانه دي له پیل نه تر اوسه پورې ټولې خبرې اوري ولې بیا په درته په دې خبرو کې درد درغی چې کله د ډاکټر صاحب غني په میرمن باندې غږېږي خبرې اول خو راځي ودرېږه شرم په دې راځي چې د ډاکټر صاحب غني په میرمن کې غږېږي هغه وخت کې ویو دا کیسې شته دي خو چې کله زه درته بیا په ملا محمد عمر کې درته غږېږم بیا پکې ستونزې پیدا شوې بس خبره ما نه ده کړې ما برمل ته په دې مسلو باندې غږېږي ما سره ثبوت نشته نه څوک مسلو ما غږېږي کار کم دی دواړه پښتانه دي یو خبره ده چې آسیب خان یو خبره شته ګوره ډاکټر صاحب غني د بیروتۍ سره واده کړی ده صحیح ده دا خو ټول مني سره کنه یڅ ستونزه پکې نشته یڅ مزه ستونزه نه بولم خو داسې خو نه دا کړه چې د ډاکټر صاحب غنی مور پلار ورغلی خاصګری و سره خاصګری ته کړه د خو پانتون کې ملګری کړه دا اول به ګرل فرند و بیا به وروره کی سمخت تللی بیا به واده کړه دا خبره وړ بس نو دا خبر خو پکې شته وسړې په دې سترګې پټه بس په دې باندې غولې وایي مله دې خبرونه تیر غنی د میرمنې او دلته مله دې خبرونه دې موضوع نه تیر شې دي خبرې د تیر به شو خو نو دا خو اسی خبر د ما ته غر کې ژوند کړای بس به په انتو دا چې د ډاکټر صاحب غنی د میرمنې دغه ژوند او دغه شخصي ژوند دی دلته په دې باندې بحث کول ته ضرورت شو چې دا برمل یو څاړه نه لري یو څاړه پر نه لري دا زر سرما فیق کې بالکل صحیح ده برمل اسی بد کی چې بس دی زیته بیا افغانستان به هی بس ما کوي وسړی ګوري د افغانستان مسله څنګه کې کومه عمر د ټول افغانستان درته خپل خېخي قرباني خو بیا د سیمه مو غږیږي کنه ولې پری نه غږیږي هغه سره والله هی کړه ملا محمد د اسامه بن لادن د دې غمو چې دا یو مجاهد ده او بل خبر درته وکم بيبي ګل بټول ورځ بستونه خرڅول د شپې به اشرف ته ویلی وای بیا امضا کو دا خلک در اوستل بيبي ګل دا د ناموسي خبره ما کوي بر بل خصم کو بل چاره وسته زه درته وایم بستونه خرڅول د ما ملګر بستونه ځنه اخیست دي بيبي ګل نه د شپې خبره وسره کړه د خرڅول نا برمل خان وزارت لانکای کومندانی په دومره روپیه په دومره روپیه دي پښتنو د اشرف غنی د خزه د 14 میلیون ډالر دی ورورې د سی یو دغه په افغانستان کې په کابل کې هیوادمره ته خبره دی بيبي ګولې ورور وو په افغانستان کې یو کمپنی درته سی کمپنی تر اوسه پوری ونه خودی پروپوزل نه باندې پیسې اخیستې پروجکټونه اخیستو لا کمپنی فزیکلی حضور درلود په افغانستان کې دی باندې ته پته وګوره پاسیب اوس موږ نه پویږي چې افغانستان د قانون د وزارت اسناد وګورئ کوم کې پکې پیدا نه کړ چې د بيبي ګل ورور په افغانستان کې پروجکټونه درلودل او کمپنی نه درلوده زه د ګیره مې نسته پزه درته خریم پزه درته پرې کوم راځئ چې ولاړ شو وګورو وروره یوری خبره دا وي چې موږ په دې مسله د افغانستان په مسله سره غږېږو بیا د افغانستان مسله دومره هم وړه مسله نه ده چې دې ښځې په سر باندې ټول افغانستان مثلا تېرې کې ګنجر سر نیولی ده وایي زه نه غږېږم کدي بيبي ګل سابق چیز بود برمله دلته یو بل زه درته دا کومې خبرې چې تا وکړې دا خو زه نه ردوم ځکه چې زم له ډېرو مسایلو خبر یم خو زه یې ښې نه بولم چې دلته موږ په دې مسله باندې خبر یو وایي ودمله په دې باندې ښې نه دي چې سبا ته لنډغر ټول راجګېږي دلته نه ټول لنډغر ماته مهم نه دي دا لنډغر بس ما د هېواد خلک دي وروره
دا لنډه غر خو هم بده خبر دی ناموس خبرې پوه شو په دې کې هیڅ صورت یو بل ته ډیر خسر معلوم یو دا بنوي چې پلان کې بره پورې بیا خان دی دا ډیر بد خبره ده کومه چې ولا غوینه سرونه خپل کمپل کې سر په پزمګ کې نه باسو سر پټ کو کنه مولوی څه یو فکر وکړو چې موږ څوک نه ګوري د چې خوم نه ده ګوره دنیا را باندې خبره ده هغه څه خبره نه ده اسی بار دا خبر بد ولګیدل چې ولاد ډاکټر صاحب غنی چې واده کړی دا نو دا میرمن به ول گرلفرند کړی نه وی ته فکر کوي چې ډاکټر صاحب غنی بوله هر څه ټول اندسه مسله دی ول دی گرلفرند نو معاملې پوښلې واده تر رسیدې د خونه کې چې درس کې واده واسطه دروغ ویلی وای ما مسلمان استم د دروغ ویلی خو په دروغ چې توایې مسلمان نه موصله قران ته وګوره ته مت یو ځکه خو ته مسلمان نه څنګه به ته وخت به مسوخ مستعش غنی مسلمان کړی شه غنی خپل بیا کړ مسلمانو ای خدا امنه هیواد ملغه د اختر پورز باندې تکبیر ویل او اختر ورته کی خو ریپیټډلی ته باید غوګون تلاس پته کی داریک برکت نه سی کنه کته کی د قرضی او لغت ورکه وای زما زو چیر زغلې لغت ورکل سی ودری کا خر کو سخانه چیر دی پر دې د خلاصي دا برمل زه خوایم چې د سیم خانه دا بیچاره دا ولا سړی زړه ورته بد استعمال سو ډیر بد استعمال سو اشرف ډیر بد استعمال سو تاریخ مسلې بل چا وکړي او نو پکې زده بد قسم په خدای زلمه خو زما ملګری ده زلمه ده سبا زنګ وایم ورته دا خبره ته وکړه دا خبره وکړه چې دا د تاسو تسویلې اشرف غنی سره سلور وایي په دې خاطر زلمه خلزات نه دی لیدلې هیواد ملا ورتویز دل مصر خپده دا خبره ده برمله قرضه امریکایانو په خپل ولې سورا اوس تر 2012 کال پورې د باډی غټان چې هغه امریکایانو او دلته نن سبا بیا بعض خلک قرضی ته برات ور کوي او غنی پسې دا غره باندې کوي هی واد مله زلمه خلځه دل تر تناو له مرداري راځي چې اشرف غریب د چل مصر کړي ملک ورته بد وي واد مله پغه باندې ختم پیږي په لیندو تم د سینو وایي چې بد ده نه دلته زیاتره افغانان ډیره دغه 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 فکر لري دغه دغه سوال نو موږ خدا وای چې دا قرضه طالبان نه مهیله ده چې دا قرضه پر نه چوکی را جوړن کړای وای امریکایان هم دره وستلی دي مگر هیواد مل اخر خدای خدای ستا کور ته کور کې ډیر نفر کنه یو نفر پردرا ولی او دومره بد جنگ جوړ سی سی اول خپل تختی به ورسره پردیو لاړ سی دا دا ډیر جالب ده او د شهر یو څو نور غږ راوي کسه پر دې خو مورور لیو نه یې پر دې خو ورکه کدا لای پر ټول په خدای د پدې ګند کې سړی څومره ګوتی وهي ما عمر کې مرګ دا ډیر خراب دغه د مګ دا وایو خلکو ته سی بابا ګوري لګ په بد ورځ باندې هیواد مل سړی خپل کور باندې تیګ نه واري ار څومره بد حالت راځي ته باندې خپل کور ته تقویل لپاره ودرېږي دا س ارامیتوب شروع د سی وس په دې ارامیتوب می سر خلاص نه سی هیواد مل ګوره ښه وی غي مې مخ ځوانان یو انسانان یو پر دې وطن نم لیدل دي خپل ځتون پر دې وطن کې لیدل دي سپي غوندي حیثیت مړه ده وس د ما په وطن کې تر از سر پیاس کونی پیاس په دیوال مسپورې پارس سپورې تر پک سره د ما په وطن کې خو باید د نر نه پر پیدا سي درته وي سي ودرې کې نزان وزم تام وزم کدا را پیدا سي تر څو ما پر خلک ما لاندې وي وسم راته وایي کسما په خوخه کانو پر رسمیت دی پیژنم زه به درته وایم چې دا وک دا وک کازه دی په دا رسمیت غایم لا بس اشتیرا کسه پر رسمیت په زندم کوم پاسپورت دی ماده چې چلی د چا په ویزا پر راکول سه پر رسمیت په زندم خو بیا دغه نمون در باندې کې خو فساد کې اول نمبر ده سر را می تو روان ده په دې ز نه پیګم هیواد مله سیریسلی کته ما ته وایي چې په بده ورځ باندې څنګه سړی د خپل کور په خلاف دردل سي څنګه کلی و نه يم نوي ډوډۍ هم غوښته نه وړي بړستن هم نه پورې زړیږي خبره چې د په بده ورځ باندې خپل کور ته مخ راړولی په بده ورځ سړی کور کې وګور کوي سیار زم درسره ولاړ یم ښکاره کې د دښمن په وړاندې ودرېږه کله سی ښه ورځ سي بیا خو د هر چا خپل وطن ده په بده ورځ که ته تکړه خپل وطن سره ودرېږه ولې نه درېږي دا خو ښه خبره نه ده قسم په خدای دې موږ راتلونکي نسلونه به په موږ پورې لکۍ تړي هغه به وایي دا څه د کوسمادر اولاد د خو پردو خوشاله وو نو موږ امریکا ته راغلی استو څنګه بیره پرې وتړي موږ بیرته نه ورځو او دلته سيږه ول خیر سره ټول انګريزان ولا کې یو پښتون زه خو بیرته زما افغانستان د هیواد مل توبه کاګم وګونه ورته زما نه برمله
خلیل زاد ته کنځلې کوو او بل طرف ته مرمان دا ده چې زموږ زامن په امریکا کې پیدا کیږي چې ټول خلیل زاد غونته شي ولګو مو هغې طرف ته دلته چې پیدا کیږي ولګو مو ورته خلیل زاد ګرځولی او بیا خلیل زاد ته چې اوس عملا دی ده ته کنځلې کوو. زه بیخي په دې خبره دما سر خلاص نه شه هیواد ملا جی، اوس دا څه رقم لیونتوب ده چې ته په بده ورځ باندې خپل کور ته مخ ور واړی؟ دا څه رقم لیونتوب ده؟ دا کوم لیونتوب ده؟ ګوره زه سې یو بالټي شراب اوس کوم او 50 دانې سګرټي اوس کوم، خو قسم ده که ماته دومره لیونۍ کې چې زما په کور باندې بده ورځ راغلې او زه پیغه ورځ باندې خپل کور باندې تیږې واروم، دا کوم لیونتوب ده؟ وسړه په ښه ورځ باندې خو هر څوک وایي دما ښه وطن ده، په بده ورځ باندې وایي دما ښه وطن ده، چې څوک غلطه خبره پورې کړي غول به وخوري. سره کوم چې په نورو نړۍ کې انسانان اوسېږي، په نورو هېوادو کې انسانان اوسېږي، دغسې دما هېواد هم اسمان هم لري، ځمکه هم لري، واښه هم لري، بوټي هم لري، غرونه هم لري، انسانان هم لري، هر شی لري. د چا څه کار ته دما پتن کي؟ ما کله په چا کار لرلی چې ته داسې وکړه داسې مه کوه. که دما په خوښ کېږي زه اول انګرېزانو ته یم چې دا کونې خو پټې کړي لطفا، کونې پټې کړي. دلته دا رقم په کاناډا ټورنټو کې داسې زمی ده، داسې زمی ده، د شپې په 2 بجې راوځه، هغه بخاري سې نږدې لګېدلې دي، یغو لوسه کونه ګرځي، وایي لوسه کونه چې شته ګرځي، یخ ته خو وګوره قسم ده ته راغلی ما ته وایي سلوس موږ وطن کې دومره یخ ده والا قسم ده چې په یخ کې ستونجا وکړو لکه کونه سې په پولیسو رات تېر کړو، ته راته وایي لوس ګرځه بابا. واوروره موږ د تیارو پورې رانښتي وو چې تر څو دلته راشو، ته اوس دلته موږ ته وایي چې موږ دې خلکو ته وایو چې داسې مه کوئ. ایسته که هېواد مله دې موږ خلک ډېر ښه خرڅېدونکي خلک دي، داسې اسانه خرڅېږي، داسې زر خرڅېږي، دومره ارزانه خرڅېږي، پوهېږي په څه شي خرڅېږي؟ د خپل خل ته کنځای وکړه، خپل خل ته ولې کنځا وکړم؟ د ما د خلکو بلا په ټولو خلکو وګرځه، په خبره ورسره پوهېږم. مبارزه په دې ګرمه کړې ده، وایي مکتبونه یې بند کړي دي، ښه ملګري یې مکتبونه یې بند کړي دي. ستا دا ستا په کورنۍ کې دغه دغه معصومې نجونې دا باسواده دي ولا نه؟ خو داسې مشکلات وو څه شی چې هغه وخت خو مکتبونه مو نو ولې بې سواده پاتې دي؟ ولا نو څه وکړو؟ خو دغسې شوي دي. یو باسواده سړی ته ماته خو یو پکې راوښیه، په دې شل کاله جمهوریت کې تا څوک فارغ کړل وروره؟ خو دومره خره خره فارغ کړی دي. زه در خبره کړم، زه پکتیا ته لاړم تذکره مې جوړوله هېواد ملکه کیسه هاي زمان سابق دي. چې ګورم دغلته یو رستوران ده، دوبۍ رستوران په ګردیز کې، هلته خلک پکې ناست دي. زه ورته هم یوه لږ څه زه خو مسافر یم، خپل وطن کې مسافر یم که نه، قسمادرۍ کې روانه ده، تذکیرې لپاره به هم ته پیسې ورکوې، خلک پیسې ده. تاسو څه لولئ؟ ولا موږ کمپیوټر ساینس لولو. ښه څومره لولئ؟ بس لږ پاتې خلاص ده. ښه کمپیوټر سره بلدتیا لري؟ ولا کمپیوټر مو نه ده لیدلی تر اوسه پورې، خو فارغېږو له کونړ نه خلک فارغ شوي وو له کمپیوټر ساینس نه. کمپیوټر تر اوسه پورې فزیکلي نه لیدلی شي لکه کمپیوټر څه شی وي. یالکه دې ته په وطن کښې برق نشته، بیا به اشرف غریب کمپاین کښې ویلي وایي هر کور ته به هر ماشوم ته به یو لیپټاپ ورکړم. خدای دې کور ړنګ کړه، وایي زه به هندوستان ته بجلي ورکړم، الله دې کور ړنګ کړه. ته د افغانان ولې دومره خره ښکارېده؟ داسې خبرې څوک کې خلکو ته؟ دا خلک ټول لیونۍ درته ښکار شي. ارامي به چې په پښتو غږېده خلکو ته به ویلي وایي زه به خر په ونه وخېځم. ښه ته څه رقم لیونه لیونه غږېږي؟ بیا چې په انګریزي غږېږي انګریزان درته انسانان ښکارېږي، هغو ته بیا سم په منطق غږېږي او چې موږ ته راسې موږ ته ځان لیونۍ کې ګډې وډې راته وایي. ولې ګډې راډې وایي؟ موږ ټول د خر زمن درته ښکارېږو. دا اشراف نه دلته پې خلک خفه کېږي، خو کیسې خو یې ډېرې دي. ولا امپراتوره به وروکه نه وایم. الغیبت اشد من الزنا، دا ګناه لري غیبت کول. اشرف سم غیبت نه کوو، ښه سړی وو، الله دې طالبانو ته په ګیر ورغلی ډېر خوند کړی. ولا برمل هم دغه جمهوریتیانو ته خو یې ډېرې چغې وکړې چې اوس سړی و جمهوریتیانو غلاوې مه کوئ، خیر د خدای ته نه. هغه ورته ویلې کرزي وایي غلاوې کوي خو د باندې مه وړئ. دا قسمادري وګوره، کرزي ورته ویلې وایي غلاوې وکړئ بیرون ته مه وړئ. ده ورته ویلې چې خدای ته وګورئ غلاوې مه کوئ، پزه مو بې د هغې نشته ده، نور هم رانه پرې کېږي. خو چا نه منله. اوس به یوازې غني بېچاره به نه ملامته کوو. د یوې خبرې پوښتنې په ځواب پسې زه ګرځېږم، دا که ماته تاسو پیدا کړل زه به تاسو نه ډېر زیات منندوی یم. ماته دا ځواب ټول خلک یې ولیکي د لاندې، دا کوم لیونتوب د سړی په بده ورځ باندې د خپل کور مخالف شي؟ دا کوم لیونتوب ده؟ که تاسې وایي چې چا ته پیسې ورکول کېږي، دا ډېرې پیسې، تاسو څومره پیسې خارېږي؟ 1 میلیون پیسې ډېرې پیسې دي، 2 میلیونه پیسې ډېرې پیسې دي، 3 میلیارډ ډالر ډېر ډالر دي. څومره ډېر تاته ښکارېږي؟ دا څومره ډېر ډالر تاته ښکارېږي چې دا ته راجګ شې او په بده ورځ د خپل کور خلاف ودرېږي؟ لکه کوم لیونتوب؟ تر ټولو بده دا ده چې د اشغالګر سره یو ځای وتښتي، د اشغالګر کور ته لاړ شي.
بیا اشغالګر غلی ناست هیڅ هم نه وایي او دغې اشغالګر په ځای باندې ته خپل کور ته راغپیږي. هغه وایي موږ مات شو، دی وایي نه نه یې مات. هغه وایي موږ وتښتېدو. امریکایان وایي افغان ټرمپ وایي وایي طالبان ډېر ښه جنګیالي دي. بارکزای ورته وایي نه، بارکزای خو بارکزای ډېر تکړه سړی ده. ټرمپ غلط ده. وای زه درواني ما، زه وای درواني ما، بیرته هم درځم. نیمه پر بارکزای ورته وایي بارکزای طالبانو په دا بیخ کې ایستلی ده. ښه وګوره، د په نظامي لحاظ که ته د شا لخوا ولګېدې، په دې معنی سره دښمن ته کونه راوړې ده. ته باید په سینه لګېدلی، په سینه داسې رو برو مخامخ لګېدلی، په سینه باندې داسې ته په منډه کې لګېدلی او کونه کې لګېدلی. بابا ته نظامي نه، ته سرباز نه، ته کونه باز یې، کونه دې بایللې ده. نو د دم د دو خو خدا یعنی دا خو اوس بله قضیه سو سړاند په کې حاکمان وو ځاند په سر بلند وي وطن ساتو چار شه وو هر کوس خپل ملګری ولې نه بیا بدز بیا چل پر ولاړې نه مته برملا نو دا خان خاندان ایلا برملا جنرال مبین ورته وایي خلک په وطن سر ورکړي تا کنه به ورکړه او جنرال صاحب د قربانی په دغه نه پیږي سي قربانی څو ډول د قربانی ته قربانی نه تر دې نو غټه قربانی نشته. هو ولا دا خو صحیح خبره ده. خو هیوادمنه ده د سربازانو دغه غلط ده. ګوره سرباز هغه داسې سری بایللی وي که سر ورسره و دا سر کوزی ده. د سربازو د سرکوزي تر منځ باید تعریف مشخص سي. هر هغه څوک چې تر اوسه پورې مړ دغه سرباز ده سر یې بایللی. سرباز مرامت نه ده، سرباز خو د بل د امر لاندې ده. هیوادمله ملامت دي. ګوره طالبانو په کمانډ باندې جنگ نه ګټلی، طالبانو په دغه ون مین آرمی باندې جنگ ګټلی سي. یو نفر به ځان ته وزیر دفاع مو، یو نفر به ځان ته کمانډر مو، ځان ته به دغه په ځان پورې بشه وتړل. دراز الله اکبر. نه عسکر ګوره برمل عسکر ملامت نه دي. عسکر خو نه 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 د جنگ ستراتیژي ورته وایي، نه په پالیسۍ پوهېږي، نه پالیسي جوړوي، نه نه په بل شي باندې پوهېږي. خو بیچاره د بل امر ته ناست ده چې ورته امر وکړه چې ورځه، هغه د جګړه درته کوي که دې ورته ونه ویلی نه کوي. لکه هغه یو افغان یو افغان سرتیری سي، هغه امریکایي وو، د ما ډېر زړونکې بدو په هغه وخت باندې سي ورته ویلي وو سي لاس به ناچی بل کور ته ورنه بسل ورنه وځه خپل کور باندې. تا خلک ولا سي قسم ده که ما څوک د خپلو پښتنو په کور باندې ورننه باسي سي یو میلیارډ ډالر راکړي قسم ده. هغه مرمۍ به د په کونه زه ورننه باسم سي، ماته څوک وایي چې دغه کور ورننه وځه. د پښتنو په شخصي حریم باندې وتېرېدل. پښتانه په درې خبره مرګ کوي، د چا عزیز تربور مړ کې مرګ دروا ده، د چا په حریم وروخې مرګ دروا ده، چاته بې ناموسي ورواړه مرګ دروا ده. دې خلکو درې سره کول، خلک یې وظلم، بې ناموسي مړول، په حریمونه قتل. ولې تا څوک مړ نه کی؟ نه په پاسکار ملامت نه ده، هغه خپلواک نه و. چاچا چې کړی دی هغه نن هم محترم دی. سمی سادات نن هم محترم دی. د هغوی مرشونه هم یې وړل. سمی سادات محترم دی. سمی سادات که به د ده غږ د سړي ابل سادات محترم د قسم په خدای چې ما مخ نه ښکارېدلی سړي غړ ورته لګ شي دا سره کم غږېږي. تبرګي وایې کلا سټ کې دفاع وزیر محترم دی. ما ته بدل تر ازول عسكر عسكر به چر بم رانی ولې چې تا ولې سي کړی دي. نه عسكر دوی درسته هغه وس بدل ته په یو کې باډی ګارد د په یو اپارټمان په ساتي د ماشومان هغه ته په لیفټ کې بند پاتې نشي. دا په دغه افغانستان راته ساتي دغه هیبت الله یا ده و هیبت الله علی زای که څه په خپل ورکی کا زما د موبایل کې هم چارج خلاص شو. زه خو ولا زړه مې په پټ کې اتر سم وکنو خپل کې وړه کو دی او په اخر کې دی ولا سپیشل سره لګ جاته یو کله تیز لاړې د سیمه کو سړی ولا ولا سپیشل په ما ګران ده. زه دې ته خوشاله یم چې قاسم یو ورځ د افغانستان ولسمشر په توګه وګورم، ځکه دا خو ډېر خرکوس ملت د هر چا ورته خریلی دی. دا ولس به درعایت وي که نه
نوریس مهمه نه د ستو کې څنګه سمروازن لري زه غواړم دوی ولسمه شروع وینم او هغه ورځ به زه یو صدور د خوب بودې وخرم نور چرتو نه وایم که داسې وختار یو ورځ پنځه نه ما کا برملا سیم ما پکا یو ورځ دا سندر سندر وایم چې بیګا مې څلور د خوب ګولې وخړې څنګه ده څه سندره ده دا کوم ملګرو چې بلنه راوستولې راپورته مې نه کړ زه لدوی بکنه غواړم کمه د سیهار یو راپورته کولای و دا ټول ملګری مې راپورته کړی و نو په ما سلور دی خوب ګولې وخړې نو مونږ تاسو ته ولسمشر صاحب دغه مونږ ته د پښتنې چې مونږ کوم کولای جوابونه مونږ پویږی چې د جوابونه څنګه دي جوابونه برا سره شته دي پویږو خو تاسو په مخ کې ولسمشر صاحب نه د پښتنې په دې خاطر کړی چې تاسو هم واوري او خدای وکړي چې کینات بخښ جوابونه درته درکړي نور مونږ پکې په دې کې نه ویو چې خی ویلې بدی ویلې بس مونږ غوښتل چې تاسو ترمنځ پول جوړ شو برماله تاسو ترمنځ پول جوړ شو دا خبرې در ورسو او خدای وکړي چې دا خبرې په سمه توګه درسولې هیوادمل دغه د ملامت زنه م دغه آسیب شد د تلونه مخ کې د کندهار له زندان د طالبان تښتېدل کنه د عسکر ویلې وای دی ورته دا سندره ویلې چې جیل خانه لاندې سورای سره کوچ دلاله کنه یو خو تا ته د هر شی داسې در معلوم دی وسره ګوره عسکر ویلې وای دی ورځ طالبان سندره ویلې چې جیل خانه لاندې سورای سبا کوچ دلاله یا حاسب هم د دې نه مخکې دغه جنو ولاړ سي وسندره ویلې اما غسن دره و وبې خړکړې نه په تا تا بهانه پلاس ورکړ چې سړې نه برمله ته ډیر لاړلې ودا والله د دې څه کنه پښتو کې مطلب دی وای ایثار ګډړ د زمري په مخه ورزي نو کته سو کیثار کې لهاره خولاره بند کې به خو سوک مجبور د ستا باندې مخ ته ټوب کې یو کده سي لاس په تو اچول سي لاس ما چوي هي ودمل ته ډېر خو غواړم ته به ډېر به دینه وخت وي ولا د دې اسيب نو ورسته چې خط کړه مبارز دغه بیا جی صاحب ته کال د مولا دی به راپور ته کوم په موبایل کې چارت نشته کوم ته کوم سمارګول دې اجي صاحب ته کال هغه امریکا کې چې ماجر دی بیچاره او نه اجي تا کل خو سره دا اجي تا کل ته بده شي نه وای شي ته غلط لګي ځکه یو کو د دوسړي دې کنه صحیح سره چې ته ماستر ما کل ولې چې غلط وای نه هغه دا صحیح مبارز دا یو خو مبارز بعد امدوم رسنی ولري څه دې نه مبارز کې دستون زستا اره بلبل خو دې دې غاب کړ امپراتور ام خاند یو کندهار نه د ځان امپراتور ملګری کده کندهار وی به د ځان امپراتور دا بل چرته لیکل د هیواد ملور په خوده کې زور باندې پدم دا لا بل دا لا دا دا دی رخه شو چې خپل لیکل ایم نه د دامر ته بل چا لیکل دا ټیک ټاک نه لري ټیک ټاک په اکاونټ جوړولو کې سم نه پیدا ما مغره دا جوړ کړي وسه مغره سره اوس یې خوان نک زه خیر بدل بګرو بدوار سر ګورور ولینه نه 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 بل وخدر سره کاری اور مخ چا کم نه کندهار امپراتور دنولې ته تی کم زلاله دی داخله خان دی ولی نه تو خان دی ولی والله که پیګه مجید تکل مریات کدی اوس خان دی ته اجی تکل فنی خرس اجی تکل سیریس سړی دی لطفاً دا برمل غبل ابل یو دانه د سیلاب چې کی دا ورور افغانستان ته تللی دا ټول دنیا یې پریخه دا تللی دا یو واد مل اوس خو د چا خوره نه کوي غنی ونه غنی کوله سی وای د زدانه منم زدا شای نه منم اوس تکل وای افغانستان نه منم اټس اوکے ازرگان یم نه منی تیم نه منی ټول امریکا یم نه منی نور نړۍ یم نه منی افغانستان ستا واد مل غونه وای مکه پیګه صبر وکړه ته خو رئیس یارا ګوره ته خو برمله ته د دې جمهوریتانو د مبارزینو ایډیال ته بیا وګوره افغانستان ته تللی ده په دې په افغانستان کې یو سړی و هغه څه شی نومېده امپراتوره څه شی نومېده رئیس خدای داد پوهېږي یو غل و ښځې به یې تښتولې او دغه به یې کول خلک به اختطاف کول بیا جمهوریت کې یې ونیو اعدام یې کړ دا جمهوریت مبارزین چې لاړ شي دا د ټیک ټاک ځوانان دا بیا ورځي اول دغه خبر ته ورځي هلته دعاوې ورته کوي دا خو ته پیږي یو خو هیوادمره دا کوسمادر سړی خو زده کوسمادر سنې ټیمان زړیږي نو کوسمادر بلستانی خوري نه د کوسمادر په ټنډه لیکلی دا کوسمادر دا
نه کوس مادر کوم بل غلری دیغلو اوراد معلومیږي سي اوراد څنګه دي دغه دغه شي ستګورې کنه تلست را واخلک ته وړه کوس مادران پیدا کې دغه شي دلته پیدا کولای شي پیدا کولای شي دلته کولای شي غیب و تاسو ته کړی و یار خبر بل بل مبارز بیتل د امریکایانو غمړی نه دی چلته خکړی دی دغه دی ری باندې کولان اج زواد مل ز شولار سم ز د مولا عمر قبر ته ورزم باور وک چې ګوره مستا څنګه سره څنګه خبرې ده څنګه زکه دې د غیما او د فین یم یو رقم ته خدای دا باید دار یو قبر ته ور شو دوغان تور تور ولا یار ګوره قسم دسی سلور زرا احمد شاب دالیان درا وستی وای هم که په دغه وخت کې دغه مبارزه دسی ګټلې وای درته لکه دسی وګټلې نو ډیر زورا ورسلای ډیر زورا ورسلای عادي سړی نه ده دسی یو څوک نه دسته ویغه باندې هغه دسته کومونی سی نورمال خبرې پیښ ورو کې دسی نه ده بالکل بالکل هغه چپلای کې خو یا ماسی صاحب بیل غی نه دی ساتلی نو مفتي خو نه دی قسم خو خدای سي هم سب پیدا کوم ورته د چپلای کې ما ته راکوم چوکو مې ال تک د خلک توای مې سیمه منی افغانستان پر رسمت باندې د غسړي د چپلای کې سلمه سر دي د تاسو مات کړی زی زوی خپل کار کوي زور بم در کوي و خام ملګرو ډیر مننه چراغ لای لایف ته زه خو لایف نه راځم تشکر ډیر تشکر بندور مجلسو چارج نہ وقت مننه واد ملکور ودان برمل مخته ښه پښپا